بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو په دې ویډیو کې به موږ تاسو یو وړوکی غوندې اپ چې ټیبل اپ ورته وایي په هغې باندې به کار وکړو تر څو موږ تاسو پریکټس وشي او هغې نه پس به انشاءالله را روانو ویډیوز کې موږ تاسو په فایل سیسټم باندې یا د اپ چې کوم خپل فایل سیسټم فایلز دي په هغې باندې به خبره کوو. نو راځو بل اپ د بیسکس اپ تر څو پورې چې شاګردان انټرسټډ شي په انډرایډ پروګرامینګ کې یا انډرایډ اپلیکیشن ډیولپمنټ کې راځو موږ تاسو یو بل اپ جوړو چې هغې ته وایي کلکولیټر. سمه ده. نو کدی اپ تاسو ګورئ دا مخکینی اپ د انټر نمبر کلیک مې کې دغه بارنی به ماته راکړه. نو زه راځم یو بل پروجیکټ اخلم. نو ویو نیو که پروجیکټ نام خلی نو زه به دا کلوز کړم. په همدغه پروجیکټ کې به دننه زه یو بل اکټیویټي واخلم. اکټیویټي وایي چې شته پر روانو ویډیو کې زه مکمل په دې باندې خبره کوم. اکټیویټي وایي د موبایل سکرین ته وایي. دلته تاسو لاړ شئ جاوا مثلا دا ما اپ د په دې کې مثلا 3 فایل دی جاوا تاسو خلاص کړه. پیلنې به اوپن کړئ کې ګورئ مین اکټیویټي ان تاسو سره یو فایل دی د جاوا. سمه ده. که زه دلته کې راشم ریسورس ته او ریسورس ته راشم لیاوټ ته لیاوټ کې ما سره د هغې سکرین پروت دی فرنټ اینډ پروت دی. دا ګورئ اکټیویټي انډرسکور مین دا ګوره ما سره دا یو سکرین پروت دی او دلته کې ما سره چې پروت دی دلته کې ما سره مخې دپاره یو بیک انډ پروت دی. سمه ده. نو زه به راشم همدغه اپ کې چې د اپ نوم څه شی ده د اپ نوم څه شی ده اوس ما ته نه ښکاري یا به دا ګوره دلته بره ښکاري راته FAPP یعنی فرست اپ. او بلکې تاسو دلته راشئ دلته کې وګورئ دلته هم تاسو سټرینګز کې دا پیدا کوی شئ چې ما د اپ نوم څه شی ده. ګوره اپ نوم زما د FAPP دی. نو که زه چې دا چینج کړم هلته هم چینج خیر دا پر روانو ویډیو کې دې ډیټیلز لره زه دا کار کوم. نو فعلا زه راځم ورته وایم چې ما ته یو بل سکرین پکار دی. زما په دې موبایل کې ما ته یو بل سکرین پکار دی په دې اپ کې دننه. فرض مثال زه راځم دا اپ خلاصوم. نو دلته ما فرست اپ ده دا وګوره دې کوم دغه یو سکرین دی بل سکرین نشته. دلته نمبر ورکوي زوړ کار دی هغه ته مشکل حلوي تا کم کار پکار وي کم ټیبل دی پکار وي هغه درته درکوي. خو زه وایم چې دې کې یو بل سکرین هم وي. سمه ده. یو بل اپ مثلا دا ګورئ دا سپوز دې باندې کلیک کوم دا مثلا فلحال فقط همدا یو سکرین دی. نو زه راځم د کلکولیټر دپاره همدې اپ کې یو بل سکرین غواړم. هغې دپاره زه راځم دلته او دلته زه څه کار کوم دلته زه ورته وایم چې ما ته څه وکړه یو نوی اکټیویټي راکړه. نو فایل نیو هغې نه پس به راشي ورته اکټیویټي او هلته به راشي ورته وایي چې امټي اکټیویټي ما ته راکړه. زه به په دې باندې کلیک کوم. تاسو به لږ منتظر شئ. خیر دلته اول خپل نوم ورکړئ ورته د اکټیویټي نوم شي. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې کلکولیټر اکټیویټي ACT. سمه ده. د هغې ګوره ښه د جاوا نوم د کلکولیټر ACT شو او د لیاوټ چې کوم سکرین دی فرنټ اینډ دی د هغې نوم دی ACT یا AC اکټیویټي انډرسکور کلکولیټر شو. زه راځم ورته فینش. تاسو دا وګورئ دلته تاسو ګورئ یو ما سره مین شو یو ما سره کلکولیټر اکټ شو. سمه ده. دا ګورئ هغې دپاره مکمل بیل کوډ دی او که زه راشم ریسورسز ته ریسورس کې هم ما سره دوه لیاوټ دي. اوس ګوره لیاوټ او لیاوټ کې ما سره یو مین اکټیویټي دی چې دا مین سکرین دی اوپن کیږي او یو بل ما سره دا کلکولیټر دی چې دا تر اوسه پورې خالي دی دې کې څه نشته دې کې موږ تاسو اوس انټري کوو. سمه ده. نو هغې نه پس زه راځم ورته وایم سمپل زه غواړم چې څه وکړم په دې مین اکټیویټي کې چې کله ولاړ یم په دې باندې چې کله کلیک کړم باید چې راشم چېرته باید چې راشم دیز ته دویم اپ ته راشم مثلا دې اپ ته راشم کلکولیټر ته راشم. نو دا سمپل ده. زه به راشم دلته به څه ورته وایم چې ته ما ته په دې مین اکټیویټي کې ما ته د دې بټن لاندې یو بل بټن واخله یا دې ځای کې د ټیکس ویو لاندې دا کوم چې دا ټیکس د دې لاندې ما ته یو بل بټن واخله. سمه ده. نو هغې دپاره به زه راشم سپوز د دې بټن لاندې اخلم بل بټن. نو دلته به زه راشم کاپي به کوم دا اسانه کاپي او پیسټ مې کړه. دلته کې چې دی نوم BTN 1 کړم یعنې دویمه بټن شو. BTN 2 به کوم دویمه بټن او ټیکس چې دا ټیبل نه زه ورته وایم چې کلکولیټر صحیح ده. په دې مې دا چې زه کله په دې باندې کلیک کړم نو باید بل سکرین ته لاړ شي. سمه ده. اوس ګوره ښه دلته به راشئ تاسو چېرته په دې مین اکټیویټي ګوره دا مین اکټیویټي ده که نه په دې مین اکټیویټي کې به راشئ ته ورته چې ما یو بل بټن واخیستله نو ما کومه BTN 2 مې واخیسته. صحیح دی. او هغه BTN 2 ما څه شی کړه کنیکټ کړه. BTN 2 is equal to find view by ID or .id .btn2 دا ګورئ BTN 2 دې سره ما کنیکټ او اوس په دې باندې به زه یو کوډ کار وکړم چې BTN2 dot set on click listener. صحیح ده. new view by set on click listener. دا مې کوډ مې لږ ډیټیلز ته زه لاړم ښه لکه نه کلکولیټر باندې ما ډایرکټ کار ونه کړه دغه زه لږ ډیټیلز ته لاړم.
نو زه به راشم دلته څه به ورته وایم دلته به ورته وایم چې مثلا په دې باندې کلک کېږي ته ما ته څه کار کوه intent is equal intent I is equal to new intent ما ته څه کار کوه د دې ځای نه جمع کوه د دې مین اکټیویټي نه جمع کوه ما ته چېرته کالکولیټر ته نو زه به ورته وایم ما ته څه وکړه دلته به زه مین اکټیویټي ورکوم مین اکټیویټي کوم اکټیویټي د ما سره مین سکرین main activity dot this comma کوم ځای ته لاړ شه کالکولیټر ته ګوره د مین اکټیویټي نه کالکولیټر ته لاړ شه یا دا زما مین اکټیویټي سکرین د دې نه جمپ کړه چې ته دې سکرین ته جمپ کړه نو زه بلته ما سیسټم یعنی د هغې نوم ورته ورکوم کالکولیټر activity dot class دا ورته کلاس لیکه صحیح ده نو دا ما سره شو جوړ شه زما انټنټ هغې نه پس به راشم ورته وایم چې انټنټ start activity I دا I ما سره انټنټ ده دې باره کې بیا زه مکمل معلومات در کوم چې start activity ولې راځي انټنټ څه ته وایي په دې باره کې موږ تاسو مکمل کار کوو چې کله دې خپل ټاپک ته ورسېږو سمه ده نو راځو څه کار کوو خلاص دا وشو هغې نه پس بس دا اپ رن کوم دا اپ زه رن کوم لږ ورته منتظر کېږو سمه ده چې دا اپ اوپن شي دلته نو اپ انسټال شو ملګرو دا ما سره ټیبل ده په دې باندې کلک کوم ما ته ټیبل راکړي او دا کالکولیټر باندې زه کلک کوم نو دا ګوره دا سکرین پرېږدي بل سکرین ته راغی ګوره هماغه اپ ده سکرین پکې بیل ده دا ګوره بیک شه بل اپ ده زه راځم د دې کالکولیټر سکرین باندې زه ورته وایم ویلکم ټو کالکولیټر وایم نو زه راځم دا کالکولیټر سکرین دی صحیح دی اول خو به دې ته وایم ورته چې دا ما ته څه کار کا دا ما ته لینیر کا کوم چې موږ مخکې کار کړی دا لینیر شو هغې نه پس زه راځم دلته یو ټکسټ اخلم نو دا ما سره ټکسټ شو هغې نه پس زه راځم یو دوه ایډیټ ټکسټ اخلم نو انډیټکس ما واخسته دلته نه راځي یو ایرر ښیي هغې دپاره به زه راشم دلته به څه ورته وایم اورینټیشن ده ورټیکل نو هغه ما ته دا راغی دلته به زه ته هنټ واخلم نو دا ما فرسټ ویلیو واخسته یو ایډیټ ټکس مې واخسته دلته فرسټ ویلیو مې واچوله پکې چې یوزر یې کې فرسټ ویلیو چې د هغې آی ډي ما سره N1 ده زه به یې دې کاپي واخلم کاپي او لاندې مې دې نه پیسټ کړم او ورته وایم چې دا ما سره N2 شو دا ما سره N2 او همداسې ما سره سیکنډ ویلیو ده second value دا ما سره second value شو هغې نه پس به زه یو بټن واخلم د هغې جمع یا ضرب کول دپاره سمه ده نو هغې دپاره به زه راشم دلته به ورته وایم چې بټن را ملګرو دا ما سره بټن شوی دی د پلس دپاره اوس زه راځم نورې بټنې غواړم درې نورې نو کاپي هلته به سمپل ورته وایم چې پیسټ دا څلور بټنې ما پیسټ کړل دا کنټرول A سلیکټ آل او الټ کنټرول L سره به دا منظمه شي زه راځم د دې بټنو آیډیا نه چینجوم ورته نو ملګرو دا درې وړه بټن ما جوړ کړل څلور وړه بټنز ما جوړ کړل اوس دا بټن زه غواړم چې دا دوه دي دې څنګ کې غواړم یا سنټر کې غواړم نو دې لپاره به تاسو څه کار کوئ یو بل لینیر لیاوټ اخلئ لږ ډیټیلز ته زه ورځم صحیح ده نو زه به راشم دا به کنټرول ایکس کوم دې ځای نه صحیح ده دا به زه کنټرول ایکس کوم کنټرول ایکس دا څلور وړه بټنې او دلته ورته وایم چې ما ته یو بل لینیر لیاوټ راکړه سمه ده زه ورته وایم چې ما ته دې منځ کې یو بل لینیر لیاوټ راکړه نو لینیر لیاوټ د دې ورته وایم چې ویډ چې د میچ پیرنټ او هایډ چې د هم ریپ کانټنټ راته واخله چې څونه پکې نو دا څلور بټنې به زه واخلم اوس په دې کې به پیسټ کړم نو ګوره زه په دې منځ کې به څلور وړه بټن پیسټ چې ما پیسټ ګوره دا څنګ په څنګ راغلی سمه ده نو ګوره دا څنګ په څنګ راغلی اوس که تاسو غواړئ چې مثلا څه وکړئ دا دوه نورې لاندې راولئ تاسو به څه کار کوئ د دې دپاره بیا یو بل لینیر لیاوټ اخلئ کلیر ده خو زه فی الحال نور ډیټیلز کې نه ځم بس دلته راځم ورته څه وایم چې بټنه دې کې ما ته صحیح دي دا ما سره لینیر لیاوټ ده دا لینیر لیاوټ به زه کلوز کړم نو په دې کې د ما سره ټول هغه بټنې پرتې دي هغې نه پس زه لاندې یو بل بټن اخلم دلته به زه ورته وایم چې ما ته یو بل بټن راکړه بټن ریپ کانټنټ او ریپ کانټنټ او دې ته به زه ورته وایم یا به دا ورته وایم چې میچ پیرنټ کا نو په دې شکل به زه راشم ورته وایم چې دا میچ پیرنټ کا match parent او هغې نه پس به دلته راشم ورته وایم چې دې باندې ما ته ټکسټ هغې نه پس به زه راشم ورته وایم چې ما دلته ټکسټ راکړه په دې باندې او دا د هغې آی ډي شوه کلیر او هغې نه پس به زه راشم ورته وایم ما ته یو ټکسټ ویو راکړه چې ما ته کې ریزلټ ښیي ټکسټ ویو ملګرو دا ما سره ټکسټ ویو شوه دې آی ډي ټي وي نو ټي وي دې آی ډي شو چې دلته ما ته ریزلټ ښیي چې دوه نمبره اډ شي ملټیپلای شي ضرب شي چې شي هغه به دلته ما ته ښیي کلیر به دا کلیر کوي دا ټول ډیټا او ضرب نو تقسیم ماینس او دا خو پوهېږئ الجبریک کوم څه شی دي اپریشنز دي الجبري
نو به تاسو ته پرفارم کوي. نو راځو د دې فرنٹ اینڈ ډیزاینینګ جوړ شو. د ما سره څه 15 بټن دي چې 15 دغه آی ډیز دي او یو ما سره پلیټ ده. په دې باندې موږ تاسو کار کوو یعنی بیک اینڈ ورته اوس ډیولپ کوو. نو غیر پر تاسو مین اکټیویټی ته نه ځای دي خپل هغه ته راځي دي خپل جاوا فایل ته راځي دا دی خپل جاوا فایل دی دلته براشه څو بټن تاغستې 15 بټن تاغستې نو 15 بټن بدلته کې ته واخلې. نو موږ ما دلته دا واخستل چې بټن دی پلس ماینس ملټیپلای ډیوایډ او ایډیټ ټیکسز مې واخسته او ټیکس ویو مې واخسته. نو دا زه دلته راځم څه کار کوم ټایپ کاست کوم. نو موږ دا مټول ټایپ کاست کړه پلس مې واخسته د پلس سره کنیکټ ماینس هم داسې مکمل هغه ټو نمبرز چې دي یا ټو انپټس چې دي هغه مې هم راواخستل او بیا مې ټي وي راواخسته چې قیمت ریزلټ کوي. نو دلته به زه راشم ورته چې کله پلس باندې ما کلک کوو نو ته ماته څه کار وکړه د دواړه نمبر 1 او نمبر 2 چې دا ماته جمع کړه او بیا ته بیا ټي وي کې وښیه. نو زه به راشم ورته چې پلس باندې چې کله ما سیټ آن کلیک لیسنر واخسته نیو ویو بای سیټ آن کلیک لیسنر دا مې واخسته. ته ما دلته څه کار کوه دلته ماته یو آینټي واخله آینټي اے صحیح ده که نه از ایکول ټو د اے مې ځکه راواخسته چې ماته انټیجر ډاټ پارس آینټي ماته انټیجر ته کنورټ که څه شی ان 1 ډاټ ګیټ ټیکس ډاټ ټو سټرینګ. نو که دا هغه زړه ویډیو کې که په یاد وي ما زړه ویډیو کې هم درته انټن نه انټیجر ده انټیجر ډاټ پارس آینټي دی ډاټ پارس آینټي. نو که تاسو خیال شوی دا ما زړه ویډیو کې دلته ټیچ کړی و چې تاسو د دغه نه د ایډیټیبل ټیکس نه به واخلئ پیور آینټي ته به دا چینج کړئ. هغې نه پس به راشم ورته وایم چې آینټي بي از ایکول ټو انټیجر ډاټ پارس آینټي so into dot get text dot to string دا ما convert کړی ته بیتا او غیر پس بس واخلم چې int c is equal to a plus b او غیر پس دا tv dot set text که ماته سو اچو ماته پکی دا سی واچو خلاص کلیر دوباره کوډ ته خلاص. نو ما دا راواخسته کم نمبر چې یوزر ورکړي 2 نمبر هغه ما واخسته پیور آینټي ته ما کنورټ کړه دواړه مې جمع کړه او اسی مې واخسته په ټي وي مې شو کړل ته صحیح ده. نو زه راځم دا رن کوم. ملګرو اپ انسټال شو راځو کلکولیټر ته او کلکولیټر نه پس فرست ویلیو فور ایگزامپل ما 3 سیکنډ ویلیو ما 8 نو پلس باندې زه کلیک کوم پرابلم ده څه پرابلم ده راځو ګورو چې دا څه مشکل ورکوي. ښه دې ته وایي لاګ کیټ پرابلم په دې باندې زه اوکې کوم راځم دغلته انډرایډ لاګ کیټ دی باندې کلیک کوم ګورم چې ماته څه مشکل در راکوي دا. نو ملګرو دا مسلې راځي د تاسو ورخطا کېږئ ما د مسله حل کولو طریقه هم شته. کلکولیټر باندې ما کلیک کړه زه ورته کله نمبر ورکوم فور ایگزامپل 3 + 4 نو دا ماته یو ایرر راکوي. د ایرر باندې تاسو اوکې مه کوئ را به شي لاګ کیټ ته. نو دلته کې ګوره تاسو دا ښیي چې په کوم ځای کې ایرر ده که دې باندې زه اوکې کوم نو بیا دغه ورکېږي دغه ایرر. نو زه راځم ګورم دلته ګوره ماته وایي چې سټرینګ ریسورس کې ته د مسله ده چېرته که په دې باندې زه کلیک کوم نو دا ماته وایي چې په دې لاین کې ته د مسله ده. مسله دا شی ده چې دلته کې دا ګوره دا ټي وي چې ده دا ټیکس ویو ده صحیح ده که نه دا ټیکس ویو ده که تاسو دلته بر راشئ وګورئ نو دا ما سره ټیکس ویو ده او دلته زه ورپاس کوم څه شی ورته وایم چې سی ورپاس کوه سی ما سره چې ده انټیجر ده. نو دې لپاره به زه راشم څه به وکړم دا به ول کنورټ کړم انټیجر ته. نو هغې ته وایي چې سټرینګ زه به ورته وایم چې مثلا ټوټل مې ورته واخسته از ایکول ټو ورته وایم چې انټیجر ټو سټرینګ ماته کنورټ کړه صحیح ده دا ماته ټو سټرینګ کنورټ کړه کوم انټیجر دی دا سی. اوس دغه ټوټل چې دی دا مخله ماته چېرته واچوه دا ماته په ټي وي کې ټوټل واچوه. نو زه راځم اوس دوباره دا رن کوم آی هوپ چې څه مسله نه وي. اپ انسټال شو ملګرو راځو کلکولیټر ته او کلکولیټر ته زه راځم ورته وایم چې 50 پلس فور ایگزامپل 3 نو دا ګوره 53 کلیر ده. نو زه راځم بل نمبر ورکوم فور ایگزامپل 2 + 3 is equal to 5 نو دا ما سره دا شو کلیر ده. ماینس ملټیپلیکیشن ډیویژن او کلیر کار نه کوي کلیر به زه ته کار کوم دا درې دانې به تاسو کار وکړئ یا په دې به یو بل باندې هم زه کار ته وکړم. اسانه طریقه دا چې یو ځل تاسو کوډ وکړئ هغې نه پس بیا څه وکړئ دلته فور ایگزامپل زه اوس راځم چې د لپاره کوډ کوم پلس نه مثلا زه راځم ډیویژن دپاره کار کوم ډیوایډ یا ملټیپلیکیشن دپاره ملټیپلیکیشن ډاټ سیټ آن کلیک لیسنر نیو ویو بای سیټ آن کلیک لیسنر او زه به دغه کوډ راواخلم ته به یې کاپي کړم دا ګورې دغه کوډ راواخله کنټرول ایکس دلته پیسټ کړه په دې کې سوري کنټرول ایکس نه کنټرول سی. نو کنټرول سی کاپي مې کړه دلته به پیسټ کړم دلته به صرف دا ورته وایم چې یار دا مالته ملټیپلای کړي سره دومره چینج دی دا ملټیپلیکیشن شو او زه به راشم دلته به څه ورته وایم چې ته ماته څه وکړه کلیر دپاره کار وکړه نو کلیر ډاټ سیټ آن کلیک لیسنر نیو ویو بای کلیک لیسنر
by set on click. نو زه به راشم دلته به ورته وایم چې ماته څه وکړه ماته نمبر 1 ډاټ set text is څه وکړه ماته دا واخله او into ډاټ set text ماته څه واخله دا او هغې نه پس tv ډاټ set text کې هم ماته خالي کړم دا ما کلیر فنکشن شو کلیر دی نو زه راځم دا رن کومه نو calculator what happened بیا څه مسله ده زه راځم بیا ګورم چې بیا چېرته موږ غلطي کړې ده calculator ښایسته نو calculator مسله دی لاین کې ده زه دغه لاین دوباره لیکم کنټرول ایکس دا به زه ختم کړم دا کلیر کوډینګ چې کوم ده زه به وایم چې clear dot set on click listener new view by set on click listener هلته مې دا دوباره ولیکه یو ځل بیا زه ټرای کومه نو run I hope څه مسله نه ده run شو calculator what happened زه دا یو ځل ته دوباره رن کوم ریډ کوم چې دې کې مسله څه وایي ده internet calls ښه ملګرو مسله دې ځای کې ده ښه هلته ګوره تاسو ته څه وایي چې caused by error caused by attempt to invoke virtual method void android button dot set on click listener دا ګوره اخره کې راځي څه ته وایي چې on a null object reference نو دلته ګوره د بټن د کلیر بټن ته څه شي ریفرنس نه جوړ کړی ده پلس ماینس ملټیپل کلیر نشته ده نو دا کلیر بټن ما جوړ کړی ده نو کوم دی نشته ده که نه نو هغې دپاره به زه راشم ته څه کار وکړم دلته به ورته وایم چې کلیر is equal to find view by id or dot id dot څه شی که ماته کلیر سره کنیکټ که ده نو اوس مسله به انشاءالله چلیږي نو زه دا دوباره رن کوم نو calculator yes مثلا نشته زه راځم 3 and 5 plus دومره او multiplication 15 کې 3 into 5 clear ټول به clear کی نو دا به ما سره څه calculator clear سمه ده نو values ورکوئ multiply کوئ clear کوئ دا دواړه به تاسو خپله کار وکړئ که چېرته مسله ورته ما سره په کومنټ کې یا ما په ایمیل باندې ماته کولی شئ سکرین شوټ واخلئ خپل د سیسټم خپل د کمپیوټر نو زه تاسو سره هیلپ کولی شم دا موږ سره د نننۍ ویډیو کار